د بونیر علاقہ سالارزی اسماني مور د سیلګرو د توجه مرکز جوړ شوی د علاقې ته د هر جمعه پورس د بیلابیلو سیمو نه سیلګری راځي. تفصیل د نجیب الله نجیب په دې رپورت کې. د سوات او بونیر ترمنځ پروت لوی علم غر د ښکلاګانو او ښایستینو بیلابیل بلا ځایونه لري چې پکې یو د اسماني موړ په نوم هم یادیږي. د بونیر د علاقې سالارزی د لیګانی کلي د پاسه موجود دی ځای ته د هرې جمعې په ورځ د خو شازلو نه سیلګري راځي او د دې ځای د خوندور موسم او ښکلاګانو نه خوندونه اخلي. موږ خو د چکدرې نه راغلي وو د ملګرو سره چکر له او ډېر د سور ځای دی او ډېر ښایسته لوکیشن هم ډېر زبردست دی. اسماني موړ کې چې نن موږ ولاړ یو د دې انتخابي ډېره ښکلا ځای دی. د غونډ بونیر نه سم چې کې پکې نه د خره چکر له راځي خو په کار دا د حکومت له کم نمایندګان چې په دې باندې لږ څه خرچه غونته وکړي چې لږ برابر شي. په اسماني موړ کې د هرې جمعې په ورځ د ماسپښین نه پس د موسیقۍ محفل هم جوړ وي په کوم کې چې د پښتون کلتور سره تعلق لرونکي موسیقي غږیږي او پکې عام اولس هم برخه اخلي. دلته د جمعې نه علاوه په اخترونو کې تر پنځه شپږو ورځو پورې هم ډېره ګڼه ګوڼه وي چې له وجې اکثر د ټریفیک په روانۍ کې خلل راځي ځکه ځایي خلک د حکومت نه غوښتنه کوي چې دلته دې سهولیات ورکړی شي. اسماني موړ چې دا د ډسټرکټ بونیر ګېټ وی ده دلته په د بیلابیلو سیمو نه خلک خصوصا د جمعې په ورځ باندې راځي خپل د مینې پټ پټونې کې داسې ډېر زیات ښکلی دی. دلته سرچینې دي دلته غړونه دي دلته ښکلاګانې دي. هو دا یو خبره ده چې دلته هغه سهولت نشته کوم چې زمونږ د روزمره ژوند په استعمال کې راځي. په کار دی چې واکداران دې ته توجه فرمایي او دې ته هغه سهولیات ورکړي کوم چې زمونږ استاد ضرورت چې لږ کم سې کم د دې ځای خیال وساتي او په دې کې داسې سهولیات دی عوامو له خلکو له ورکړي چې مطلب دا نور هم ښایسته شي او ښکلی جوړه شي. کچري حکومت وخت په سنجیدګۍ سره د دې ځای د پرمختګ په خاطر خپل کوټلي ګامونه پورته کړي نو دا به د خلکو دپاره د سیل او د حکومت دپاره د انکم یو بهتري نظریه جوړه شي. نجیب الله نجیب هم پښتون بونیر.